ختم نبوت می پا خاتم د مرسلانو دے مسلمانانو ورونو راځئ چې د ختم نبوت ښایسته نظم واورو په اواز بلبل ختم نبوت او بلبل دیوبند جناب سید نور الامین بچا صاحب په اواز باندې کلام د محترم استاد الشعراء شاعر اسلام مولانا سراج الحق سراج صاحب ریکارڈنگ خالد سائل اسلام اسٹوڈیو پیښور ختم نبوت می پا خاتم د مرسلانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے ختم نبوت می پا زار ختم نبوت می پا خاتم د مرسلانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے خاتم الرسول می پیغمبر محمد مصطفی دے د هر مومن د زړګي سر محمد مصطفی اولین هم آخرین بهتر محمد مصطفی اولین هم آخرین بهتر محمد مصطفی نو پس د پیغمبر نازار پس د پیغمبر نامه بندیس پر رسولانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے ختم نبوت می پا خاتم د مرسلانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دی چې د ختم الرسول د ختم نبوت منکران د ظالمان دی د قران د حقیقت منکران زیبد دنیا نا بی ایمان په ذلت منکرا زیبد دنیا نا بی ایمان په ذلت منکرا نو هر منکر کا ګوري هر منکر کا ګوري نو ایجنت پیرنګیانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے ختم نبوت می پا خاتم د مرسلانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغه عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے اسودی عنسی په پیغمبر دروغ ویلیو مسلمه کذاب غوندي خو هم دنیا لیدلیو ټول غلام مرزا غوندي الله پاک شرمولیو ټول غلام مرزا غوندي الله پاک شرمولیو نو دغه سي انجام دغه سي انجام د قادیانانو مرزایانو دے
دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے ختم نبوت می پا خاتم د مرسلانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دا پیشنګوئی دا چې فتنې په هر پل کې وي داسې به ماضي او حال او هم به مستقبل کې وي سر بے فرنگی او یہودی صفی اول کیوی سر بے فرنگی او یہودی صفی اول کیوی نو وینے بدجال کافرہ وینے بدجال کافرہ لیڈر د یہودیانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے ختم نبوت مو پر خاتم د مرسلانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے ساچلا تر کوما پمړې د مسلمان کی وی کفر دا نړۍ با همیشه دی پلړسان کی وی به اسلامي لخر چې کفر په میدان کی وی با اسلامی لخکر چی کفر پا میدان کی وی نو سر چی پا میدان شندی زار سر چی پا میدان شندی دا کار د باتورانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے ختم نبوت می پا خاتم د مرسلانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے اے سراج الحق کيو مټي او आवाज شو بیا قید تفرقونا وزو یوزي شو همراز شو بیا هاغسی په کل عالم بهاغسی ممتاز شو بیا هاغسی په کل عالم بهاغسی ممتاز شو بیا نو افضل الجهاد افضل الجهاد جب جنگ د شاعرانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے ختم نبوت می پر خاتم د مرسلانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے دغا عقیدت د جمعه لګي مسلمانانو دے